نوافلو جمع. ابن عباس رضی اللہ عنہما وای چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لاودس نورستا پلمانزو ودری دو. ابن عباس رضی اللہ عنہما پاسی دو او دو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پشانی او دس وکلو او دهاغو گس الختا ودری دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم هاغا خپل خی الختا راواڑا ولو.